د افغانستان ملي مقاومت جبهې خپل بنسټیز کرښې اعلان کړلې. د احمد مسعود په مشرۍ د ملي مقاومت جبهې د طالبانو پر ضد یوه کال سیاسي او نظامي فعالیت کولو وروسته شنبه اګست 14 د خپل مبارزې بنسټیزې کرښې اعلان کړلې چې 14 مادې لري. د جبهې په اعلان شوي منشور کې چې په خپل رسمي ویبپاڼې کې خپور کړی، ویلي چې سیاسي، ټولنیزو، قومي او نظریاتي توپیرونو ته له پام کولو پرته د طالبانو پر ضد د ټولو مخالفینو یو ځای کول یې دا یاده. په اعلان شویو بنسټیزو کرښو کې طالبان یاغیان او د واک غاصبین بلل شوي او هغوی پر ضد مقاومت داسې توجیه کړی. دا ډله په شرعي توګه باغیان دي چې هېواد یې اشغال کړی او د هغوی لخوا د هر ډول د واک کړنې نامشروع دي. نو دنده مو ده چې د خلکو د ځان، مال، ملي حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا دفاع وکړو. د احمد مسعود ډله په داسې حال کې طالبان یاغیان بولي او د هغوی پر ضد جګړه پر ځای بولي چې د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي په افغانستان کې د امنیت راوستل د طالبانو حکومت د تیر یو کال له لویو لاسته راوړنو څخه دي او په خبره یې په وړاندې وسلوال مقاومت نشته. ذبیح الله مجاهد له ملي تلویزیون سره مرکه کې په افغانستان کې ځینې چاودنې چې د شورا په مراسمو وشوې د داعش ډلې کمزوري وبللې او ویلي دي چې داعش په دغه هېواد کې ځپل شوی او په افغانستان کې پر کوم پوځي او دولتي ځای د برید وړتیا نه لري او په خبره یې یوازې په عامو ځایونو کې د بمونو په چاودنو سره غوړي د خلکو په منځ کې وحشت رامنځته کړي. د طالبانو د رئیس الوزرا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په کابل کې وی غونډې ته وویل چې په افغانستان کې امنیت په بشپړه توګه تامین شوی دی. د ملي مقاومت جبهه په عملي بڼه د طالبانو په واسطه د کابل له سکوت وروسته د احمد مسعود په مشرۍ په پنجشیر کې پوځي حضور اعلان کړ. د احمد مسعود پلار احمد شاه مسعود هم د طالبانو د واکمنۍ په لومړۍ دوره کې د طالبانو ضد په څون د جبهې جګپړه قمندان و. خدرمنستان ولملته ومننه خدوسی.